پښتونان زه پیژنم کباب پټو کومه په خپل غړل تاسو کباب کړو په کوم ځای کې ته د خپل پلار نه د پوسو ده نه ودا چوشنی ولا تر پکوس را پدې کوي ودا چوټه بجن نه خپل پین ته په دې اختر کې سوم د پیننه زما سره په جیب کې د سره شته نه هغه ته بزوم ته په پین مزه کوم څو دا اوس ته خبرې خبرې به وصولو کې دن نه کا دا هغه سره موږ راستای نه پکې لا تان کې تر ور ده پکې نه چې دا کې چې دې به څه وي نه بل چټه به نه هم زولې بده نه مانا نه کې شر ده هغه نه هم کې شر هغه دا هم نه رسېږي او ولیکي چې ولیکي به څه مانا پتا ده روزي څنګه راغوښتې وي دا قرض دا خبره موږ ته وکړه سر نه ها دا به سر نه ما د ځان سره لیکلی یو دا به ما پنسی کړی یو دا به ما راکونډی کړی یو دا به جو تا ته ما په پاس خون وسې دا به ما نقشه شو دا کاته شو دا خبره خوستا خبره کې دا بشتا ته قاری کې نو مس ما په سر څه نه نه دا ته په د دې ساته پورې په کومه مشکو دا یو وستې په کومه مشکو دا شروع کړه دا ستا خبرې ته چې دا پیغمبر راغلی یا مړی شي په دې کې ته چې کوم دې